نو دا قرآن ویل د ډیر عظیم نعمت دی. نن زموږ د خلکو د قرآن د غفلت ډیر دی. به د رمضان شریف کې دا تراو کې وایو عمومي طور باندې تقریبا خلکو قرآن ویل هم نه دی. لږو خلکو قرآن ویل ډیر نه دی ویلی. دا تحقیق شوی دی. او بیا تاسو ګورئ تاسو خپل منځ کې لږ شانته خپل ګریوان کې سوچ وکړئ ګوره موږ ډیلی روزانه چې څنګه خوراک سکاک کو کپړې بدلو مړو ژوندو ته ځو ویښتو له څومره وخت ورکوو بدن له خوراک له خېټې له بچو له دومره وخت موږ قرآن له نه دی ورکړی. موږ دې وخت کې د قرآن مجرمان یو. د قرآن په حق کې ډېر بهترین تاسو ته به داسې میلاو شي ډېر معزز سړی به وي تپوس به وکړي یار ما قرآن نه دی ویلی. نو دا د قرآن ناقدري ده. دې د وجې موږ امت چې دی که نه دې وخت کې د قرآن د عظیم نعمت نه موږ محرومه یو. اس زمانے میں خوش نصیب ہے وہ اکبر جس نے قرآن کو کلا رکھا ہے. دې زمانه کې خوش نصیب هغه دی چې قرآن یې مخې ته دی. روزانه به تا ته د قرآن یو میسج درکوي. ته به چې کله قرآن راوچتې دلته خو دا تکلیفونه دي سړی برداشت کړي یو څو ورځې دي همیشه مزید